spherical mirrors سری ګوره mirror همیشه د پاره دا خبره په خپل ځین کې چې با mirror او په لینز کې فرق دی mirror همیشه د پاره د څه کې دا لایټ ریفلیکټ کوي با لایټ د څه کې دا به ریفلیکټ کوي خبر باندې پوه شئ کنه اوس الریډي کچری زه د spherical mirrors خبره کوم نو دا خو به curve surfaces دي ټیک شو کنه څه به curve surfaces به د دې ټیک شو نو د دې curved surface په سبب باندې زه ویل شم چې دا برنا یو طرف ته راغونډي ټیک شو کنه کمی ته چې مونږ converging mirrors وایو او یا به یو disperse کوي کمی ته چې مونږ convex mirrors الریډي د واره کې به خبره کوم خو دلته چې کومه ده mirror اورنه خدا چې دا well polished دي څه شي well polished دي ټیک شو بیا د دې چې کومه دوه قسمونه دي یو چې کومه ده دلته دا convex mirrors دي ټیک شو کنه او دلته څه شي دي دا concave mirrors دي ټیک شو اوس convex mirror څه ته وایي convex mirror که زه دلته دا جوړ کړم چې دا مثلا mirror دی د دې کومه دننه سرفیس دی دا رف دی ټیک شو کنه خو بهرنی سرفیس چې کومه دا څه شي دا polished دی څه شي دا polished دی نو دې ته څه شي وایي ته وایي convex mirror او که چېرې د concave mirror خبره کوم نو concave mirror بیا د دې بیرونی سرفیس دا رف دی او انساید چې کومه دا څه شي دا polished دی څه شي دا polished دی خبر باندې پوه شئ او دا سرفیس یې دا رف دی نو دې ته چې کومه زه ویلی شم چې دا ما سره اصل کې کم میرر دی دا ډایورجنګ میرر دی کم میرر دی دغه دا لایټ ډایورج کوي ډایورجنګ میرر دی اوکې او دا ما سره کوم میرر دی دا ما سره کنورجنګ میرر دی کم میرر دی ما سره کنورجنګ میرر دی ټیک شو نو ډیفینیټلی دلته زه وایم چې دا ما سره اوس سفیر دی په 3D کې او دا په منځ باندې نیم کما خبر باندې پوه شئ که نه نو چې په منځ باندې نیم کومه ما سره یو میرر دا را جدا شو او یو میرر ما سره دا را جدا شو ټیک شو نو که دې دننه سرفیس رف دی او بیرونی پالشډ دی نو دې ته ځم چې دا کنویکس دی اوکې او سیمیلرلی که چېرې زه ویم چې دا میرر دی چې کومې دا بهرنی سرفیس دا رف دی او دننه پالشډ دی بیا ما سره چې دا ما سره کنکیو دی خبره باندې پوه شئ که نه خو دلته په دې کې څه قانونونه دي لکه څه ټرمز چې به موږ ته پیژنده غواړي لکه مثال په طور باندې کومه لکه زه د دې سنټر ته خیال وکړم که نه دې ته وایي سنټر آف کرویچر چې کومه په سی باندې ریپرزنټ کېږي نو زه ویلی شم چې د سفیریکل میرر چې کومه سنټر دی د څه ویلی کېږي د سنټر آف کرویچر ویلی کېږي اوکې او دلته چې دا کومه دا څه شی دی الریډي دا څوکه چې د باره چې دا خطرې دي ته پول یا ورته ورټیکس هم وایي څه ورته پول یا ورټیکس چټان ټیک شو که نه نو دې سنټر آف کرویچر او د پول په منځ کې چې کوم بیا فاصله دې ته وایي ریډیس آف کرویچر ورته وایي خبره باندې پوه شئ که نه او بیا لاین داسې دی چې دا د دې سنټر آف کرویچر نه والا د دې پول نه داسې پاس کېږي ټیک شو که نه داسې پاس کېږي سیده اوکې نو دې ته وایي پرنسپل اکسس څه ورته وایي پرنسپل اکسس ورته وایي خبر باندې پوه شئ که نه نو پرنسپل اکسس هغه لاین چې کوم سنټر آف کرویچر او د پول نه تیریږي ټیک شو اوس په دې ځای کې موږ به یو میرر جدا جدا ډسکس کوو لکه څنګه لکه داسې که نه چې که چېرې زه خبره وکړم د څه شي خبره وکړم د کنکیو میرر د فوکل لینث ټیک شو نو زه دلته داسې لیکلی شم چې د فوکل length of concave mirror د concave mirror د focal length خبره وکړم ټیک شو نو لیټ سپوز دا ما سره concave mirror دی ټیک شو الریډي پول دا سو پیژان دا ما سره پول دی پی ټیک شو که نه او دا ما سره چې ما سره پرنسپل اکسس دی الریډي کومه د پول نه تیریږي چې لیټ سپوز دا ما سره سنټر آف کرویچر دی خبره باندې پوه شئ که نه سنټر آف کرویچر دی اوکې اولنې چې کوم لا دلته د دې باره کې خبره کول غواړم او هغه داسې چې که چېرې زم چې دا ما سره یو ری را روانه ده چې را روانه ده یو ری را روانه ده ټیک شو که نه او دا ری دې ته سره دا انسیډنټ شوه افټر ریفلیکشن دا به د دې نه پاس کېږي که نه نو زه ویلی شم چې دا ما سره کومه پوینټ شو دا ما سره پرنسپل فوکس شو اف
ټیک شو کنه د دې نه دا 13 شو. اوس دلته وګورئ چې کچېرې زه د دې سرفیس نارمل ډرا کوم، زه شر ډرا کوم نارمل، ګورئ داسې نارمل دا زه ډرا کوم، خبر باندې پوه شئ کنه. دا نارمل سن رف کرویچر نه تیر شو کنه، نو دا چې کومه دې سره انګل جوړي دي ته وایي انګل اف انسیډنس او دې ته وایي انګل اف ریفلیکشن ورته وایي. د خبر باندې پوه شئ کنه. او دا نارمل چې سنټر اف کرویچر سره دلته کومه انګل جوړي دا په تیټا باندې ریپرزینټ کوم. نو دا سی شو، دا اف شو، زه دې ته چې دا پوینټ ا شو، لیټس سپوز شو پوینټ ا، دا ان سولټه پټه ولیکو خیر چلیږي. ټیک شو. د اف ته ویل شم دا ما سره چې دا ما سره فوکل پوینټ د فوکل پوینټ ورته یا پرنسپل فوکس ورته وي. ټیک شو. په دې ځای کې بچه ملو شم ما سره ټراینګل جوړیږي چې کوم د آیسوسیلس ټراینګل وي چې کم از کم د دې دا دوه سایډونه سره دا دوه سایډونه د دې برابر دي. نو دا خپل ذهن کې کېدو چې دلته ما سره کوم ټراینګل جوړیږي آیسوسیلس ټراینګل جوړیږي. ټیک شو. نو دې مطلب دا شو کنه چې تقریبا زه ویل شم چې ما سره کومه سی اف د فاصله د کنه دې نه پورې دا سی اف د ما سره برابر ده د اف پی او دا به ما سره برابر دی د څه شي د اف ا. ټیک شو کنه. اف تقریبا دا درېونه فاصله د ما سره سی دا ما سره برابر دي. خبر باندې پوه شئ کنه. اوس دلته به یو خبره په خپل ذهن کې کېج دا وای، هغه کومه خبره ده؟ هغه دا خبره ده چې که چېرې د سی نه زه پی پورې ځم، چېرته ځم؟ د سی نه د پی پورې، نو اول به د سی نه اف ته ځم، بیا به د اف نه پی ته ځم کنه، نو سی پی پلس اف پی. اوکې. اوس دلته وګورئ دا سی اف چې کومه ده تاسو سره د اف پی برابر دی کنه، نو زه داسې لیکلی شم چې سی اف په ځای زه اف پی ولیکم، څه فرق خو ما سره نه کوي کنه. په دې کې به تاسو ته یو نوی ډیفینیشن هم راشي په نظر باندې چې سی اف دا ما سره برابر دی اف پی او دا اف پی په خپل ځای باندې پرېږده وه. د دې مطلب دا شو چې سی پی تا سره برابر شو د اف پی زیرو دا 2 اف پی شو. اوس نوی ډیفینیشن دا دی چې د دې اف نه والا تر د دې پول پورې چې کوم فاصله ده چې د دې ته ویلی شي فوکل لینث. څه ورته ویلی شي؟ فوکل لینث ورته ویلی شي. اوکې. او سنټر اف کرویچر نه تر د پول پورې چې ته ویلی شي دا ریډیس اف کرویچر دی، دا فوکل لینث دی. زما فوکل لینث پټ کا. اوکې. اوس که چېرې زه فوکل لینث ویلو راوباسم نو دا ما سره دی سوري که چېرې فوکل لینث ویلو زه راوباسم نو دا 2 چې دی خو راځي ډیویژن له به راځي که نه، او دا آر په خپل ځای باندې، نو دا ما سره د فوکل لینث آف کنکیو میرر دا راغی. ټیک شو که نه. نو که چېرته تاسو دا په ایم سی کیوز کې راشي، ایم سی کیوز کې تاسو نه تپوس وکړي چې د فوکل length of concave mirror is dash. نو دا تاسو لیکي f is equal to 1/2r. خو کنویکس کې به څنګه لیکي؟ کنویکس کې به دا سمپل ماینس 1/2r لیکي. ولې به ماینس لیکي؟ ځکه چې کنویکس لینس چې کوم کنویکس میرر چې کومه دی که نه، کنویکس میرر اصل کې دا دې ته چې موږ ډایورجنګ میرر وایو، او ډایورجنګ میرر ورته ځکه وایو چې دا رڼا اخوا دېخوا شین دي. نو د دې چې کومه کم پرنسپل فوکس دی هغه به د دې پالشډ سرفیس په بیک سایډ باندې، نو دلته چې کومه ساین کنونشن موږ سره دا دی چې نیګیټیو ساین به زه لګوم. ټیک شو. لکه څنګه لږ درته هغه واضح کوم. لیټ سپوز زه وایم چې دا ما سره کم میرر دی، دا ما سره کنویکس میرر دی. ټیک شو که نه. دا انټرنل سرفیس دی، نو دا رف دی. ټیک شو. دا ما سره پول دی. ټیک شو. دا پرنسپل ایکسس ته داسې بیک سایډ ته هم ایکسټینډ کا. د دې خبر باندې پوه شوې که نه. نو اوس دلته چونکې زه یم چې دا ما سره ری ده، دا ری را روانه ده، دلته چې دا انسیډنټ شي نو دا واپس شي دا ریفلیکټ شي داسې. خبر باندې پوه شوې که نه. څه شي؟ داسې ریفلیکټ شي، بره لاړه شي. ټیک شو. اوس که چېرې زه وایم چې د دې نارمل زه ډرا کوم، نو نارمل به د دې په کومه طریقه ډرا کړي؟ ګوره دې نه داسې بیک سایډ ته، نو دلته چې دا کوم دی نو دا سنټر اف کرویچر دی که نه. خبر باندې پوه شوې که نه. او دا ری دا بیک سایډ ته ایکسټینډ که داسې. ټیک شو که نه. نو دا چې دا پرنسپل فوکس شو. اوکې. نو دلته موږ ګوره دا ټراینګل جوړ شي، دا ټراینګل دم آیسوسیلس ټراینګل دی، دغه طریقه پې ور اپلای کا. ټیک شو. نو ګوره پالش سرفیس خو دا دی، اخوا سه دا رف سایډ ته ما جوړ کړه. خبره باندې پوه شئ که نه. نو ساین کنونشنز موږ ته څه وایي چې ته به دلته څه لګې دا نیګیټیو ساین به لګې. لکه زه چې زه د سی نه چېرته آیسوسیلس ټراینګل دی، نو سی نه پي ته را روان یم، نو اول به د سی نه اف ته راځم، بیا به د اف نه پی ته راځم. آیسوسیلس ټراینګل ماته وایي چې سی اف دا برابر دی د اف پی، او دا تقریبا بیا څه باندې زه دې چې دا ما سره ا شو. لیټ سپوز نو اف ا د دې برابر شو. ټیک شو که نه.
نو سی اف خو ما سره د اف پی برابر دی، نو که دلته زه راپورټ کوم چې سی پی از ایکول ټو دا ما سره شو اف پی پلس اف پی، نو سی پی از ایکول ټو 2 اف پی به شي ما سره. ټیک شو. نو دې مطلب دا شو چې سی پی د سنټر اف کرویچر نه پول پورې دا ریډیس اف کرویچر شو، او فوکل لینث اوس په دې بیک سایډ باندې دا وګورئ کنه چې د پرنسپل فوکس نه والا تر د پول پورې دا فاصله چې دا فوکل لینث هو په بیک سایډ باندې دی، رف سرفیس باندې دی. نو دلته په کار ده چې زه 2 او دلته ماینس اف پورټ کوم، نو آر از ایکول ټو ماینس 2 اف به راشي کنه. دې مطلب دا دی چې فوکل لینث تر او باسي نو ماینس 1 ور 2 آر به د دې نه راځي. دا د کم میرر دپاره، دا د کنویکس میرر دپاره به دا ریلیشن. ټیک شو. همدارنګه که چېرته دا کنسپټ تاسو ته کلیر شي چې why we call concave mirror as converging while convex is diverging. کچېرې دا پوینټ تاسو ته کلیر شي چې ولې مونږ کنکیو میرر ته کنورجنګ میرر وایو او کنویکس ته څه وایو، دې ته ډایورجنګ میرر وایو. نو خبره دا ده که نه چې بالکل الریډي ما چې دا مثال په طور باندې ما کنکیو میرر جوړ کړه، دا رف سرفیس دی، دا چې دا پول دی. ټیک شو. دا زم چې لیټ سپوز دا سنټر اف کرویچر دی. ټیک شو که نه، دا پرنسپل ایکسس دی. خبره باندې ورسېدي. نو که چېرته یو ریز را پرېږده ما دې سره لګي، نو دا به دې پوینټ باندې فوکس کېږي. که چېرته داسې نو دا به دې پوینټ باندې فوکس کېږي. که چېرته داسې نو ګوره ټول ریز چې کومه ریز ته راغلي یو پوینټ ته راټولې شوي دي. څه ته راټولې شوي دي؟ یو پوینټ ته راټولې شوي دي. دا وګورئ، دا یو پوینټ ته. نو دا اصل کې رڼاګانې یو سایډ ته راټولې دي. د وجه نه زه دې ته څه هم دې ته وایم چې دا ما سره کنورجنګ میرر دی. کوم میرر دی؟ کنورجنګ میرر دی. خو که چېرته د کنویکس خبره وکړم نو کنویکس داسې چل دی که نه چې لیټ سپوز ما سره کنویکس میرر شو، دا چې دا رف سرفیس شو. ټیک شو. دا پول شو. ټیک شو. او دا ما سره پرنسپل ایکسس شو. ټیک شو که نه، چې دا چېرته سنټر اف کرویچر دی لیټ سپوز. اوس دا راځي د ریفلیکشن نه پس دا داسې ځي، دا راځي د ریفلیکشن نه پس دا داسې راځي. ټیک شو که نه، دا راځي داسې، دا راځي داسې. نو ګور رڼاګانې شین دي. اوس چې د دې کومه پرنسپل فوکس دی ډېره بیک سایډ په دې ځای باندې به جوړېږي. چېرته د خبره باندې راسي دا رڼاګانې شاته داسې ایکسټینډ کې دلته چېرته دی. خبره باندې راسي که نه. نو دې د وجې نه دې ته ځم چې پرنسپل فوکس دا پول او د دې منځ کې چې کوم فوکل لینث دا ماینس اف دی. خبره باندې پوه شئ، ماینس اف. او دغه شان که چېرته د کنکیو میرر خبره وکړم نو د دې پرنسپل فوکس خو دا دی که نه، او پالش سرفیس په فرنټ باندې نو دا پلس اف د دې دپاره څه کولی شم، دا استعمالولی شم. خبره باندې ورسېدی که نه رسېدی؟ نو دا وجه ده چې یو ته چې کومه دی زه ویلی شم چې کنورجنګ څه شی کنورجنګ، او بلې ده ډایورجنګ میرر. ټیک شو که نه. اوس که چېرې مونږ د ایمیج د فارمیشن خبرې وکړو، ایمیج د فارمیشن خبرې وکړو چې تصویر به جوړېږي څنګه. وګورئ لیټ سپوز وایم چې دا ما سره کنکیو میرر دی. ټیک شو که نه، دا ما سره پول دی، دا ما سره پرنسپل ایکسس شو، کومه چې د سنټر اف کرویچر او د دغه نه تېرېږي، دا پرنسپل فوکس سوري سنټر اف کرویچر او د پول نه تېرېږي، دا پرنسپل ایکسس شو. اوکې. اوس زه وایم چې لیټ سپوز ما سره دلته دا یو آبجکټ دی. څه شی دی؟ آبجکټ دی. خبره باندې پوه شئ. آبجکټ به لږ نیغ جوړ کړم ځکه چې لږ کوږ شرانه آبجکټ دی ما سره. دې آبجکټ نه که یو ری دا پیرډ پرنسپل ایکسس روانه ده که نه، د ریفلیکشن نه پس به د دې ځای نه تېرېږي که نه به تېرېږي، او د کوم ځای نه چې تېرېږي دا پرنسپل فوکس نه به تېرېږي. خبره باندې پوه شوئ که نه؟ لکه هغه رڼا چې کوم پیرډل ټو د پرنسپل ایکسس روانه ده، د ریفلیکشن نه پس به د پرنسپل فوکس نه تېرېږي. دا اولنی قانون شو. دویم قانون دا دی که نه چې که چېرې یو ری لاړه شي او سیده د پول سره ټکراو شي، د پول سره ټکراوېدو نه پس به دا په سیم انګل سره څه کېږي، دا به ریفلیکټ کېږي. چې څومره انګل اف انسیډنس دی دومره به انګل اف ریفلیکشن وي. دا دویم قانون شو. که چېرې یو ری د پول سره ټکراو شي، د پول نه د ټکراوېدو نه پس دا به ریفلیکټ کېږي او په سیم انګل سره به ریفلیکټ کېږي. چې څومره انګل اف انسیډنس دی دومره به انګل اف
ریفلیکشن. دریم قانون دا دی چې کچری که یو ری اول د پرنسپل فوکس نه تیر شي داسې د ریفلیکشن نه پس به دا بالکل پیرل د پرنسپل اکسس ځي. خبره باندې پوه شئ که نه. اوس وګورئ د دې درې واړه چې کومه ریز دي دوی په یو دې نقطه باندې څه شو دا درې واړه خپل منځ کې میلاو شوي. ټیک شو. نو چې میلاو شوي د دې ابجیکټ که زم چې دا ا بي دی نو د دې ایمیج دلته داسې جوړ شي انورټډ. ټیک شو که نه چې ا ډیش دی او بي ډیش دی او د دې سایز د دې ابجیکټ نه صحیح لکه دا ابجیکټ دی که نه او دا چې دا ایمیج دی که نه نو د ایمیج سایز د ابجیکټ نه غټي. ولې دا ابجیکټ اصل کې د سنټر اف کرویچر او د څه په منځ کې پروت دی پرنسپل فوکس په منځ کې پروت دی نو ډیفینیټلی د دې ایمیج به صحیح دا به غټي. خبره باندې پوه شئ که نه. نو دې باندې تاسو بار بار ټرای وکړئ دا دغه شان ډرا کړئ نو الریډي په دې باندې به تاسو پریکټس وشي او تاسو به د دې قابل جوړ شئ چې که چېرې یو رڼا پیرل د پرنسپل اکسس روانه وي نو د ریفلیکشن د پس د پرنسپل فوکس نه تېرېږي. که چېرې لاړ شي پول سره ټکر په سم انګل سره به دا ریفلیکټ کېږي. که چېرې اول د پرنسپل فوکس نه تېره شي نو پیرلل ټو د پرنسپل اکسس به دا را روانه وي. اوکې. همدارنګه کومه چې کنویکس میرر دی خو سمپل په دې و هغې کې دومره فرق دی چې کنویکس میرر چې کومه دی که نه دا به د دې چې کومه ایمیج جوړېږي دا به فرنټ سایډ نه بیک سایډ باندې به جوړېږي. د دې لپاره ساین کنونشن زه بار بار چې څه به اخلم نیګیټیو به اخلم. ټیک شو. لکه لیټ سپوز چې دا ما سره الریډي کنویکس میرر دی که نه. ټیک شو. اوس څه کېږي دا کنویکس میرر دا پول شو لیټ سپوز دا چې کومه پرنسپل اکسس شو. ټیک شو. اوس دلته زه داسې کومه که نه چې زه یو آبجیکټ اخلم. زه څه اخلم آبجیکټ اخلم. لیټ سپوز چې دا ما سره سنټر اف کرویچر دی او دلته ما څه آبجیکټ مې واخیستو. ټیک شو. آبجیکټ ما واخیستو. اوکې. د آبجیکټ یو ری به ځي پیرل پرنسپل اکسس نو چې پیرل پرنسپل اکسس سي دا به واپس ریفلیکټ کېږي دې اړخ ته. خبره باندې پوه شئ که نه. که چېرې یو ریز ځي اول د پول سره ټکراویږي نو دلته دا چې سیم دی په سیم انګل سره به دا واپس کېږي دا به ریفلیکټ کېږي په سیم انګل سره به دا واپس ریفلیکټ کېږي. خبره باندې پوه شوي. هم سیملرلی که دا پرنسپل فوکس دی نو که چېرې یو ری اول د پرنسپل فوکس نه تېرېږي نو بیا دا به هم څه کېږي دا به واپس داسې ریفلیکټ کېږي به. اوس وګورئ دا په دې سایډ خو دا ریز د یو بل سره نه میلاویږي نو زه به دا بیک سایډ ته ایکسټینډ کوم. ګوره دا زه داسې ایکسټینډ کوم دې طرف ته. ټیک شو. دا ورپسې داسې ایکسټینډ کوم. اوکې. دا ورپسې داسې ایکسټینډ کوم نو په دې پوینټ باندې یو بل سره میلاو شوي نو دا کوم دا آبجیکټ دی ا بي نو دلته داسې شی دا ایمیج دی ا ډیش بي ډیش دی ورکوټه ایمیج څه شو ورکوټه ایمیج دلته جوړ شو. ټیک شو. نو د دې چې کوم ایمیج دی نو یاد ساتئ چې دا ورچوال دی. خبر باندې پوه شو که نه دا ریل نه دی.